السلام عليكم. خليني مرقرو بس خي وميت سلام تسكول بخير. من شي تم نيرو بو مشينا لك هولي ون انا دا غي يوم يش فرشو على المنتر غي انتم ملاويجي كيف ترى كنكت لي دا او دا دلتا شي كم دا وبو دي بيكون دي فلتري لغي دلي او دا خلق وترى سيلينغ ودا دا وتر هاچي با يولي مقول سن من تقريبا سپینزل لیټر وګدو ورکه اله فلټر کړی و دا موږ خپل دکان مخ ته لګولې په ماشينال مې لګولې ولو لکه چې ډېر خپل انکم راځي چې په تقریبا د میاشتې د یو ماشين 50 رنګي الکتریک بل راځي او تقریبا 50 روپۍ د وګو بل راځي نو 100 روپۍ خرڅ شو خاص کوم یو ماشين ما د میاشتې 400 رنګي یو ماشين ګټي 400 رنګي مال بل ماشين ګټي نو ماته تقریبا د میاشتې دینه صفه 600 رنګي ماته بالکل مفت ملويږي چې د بجلی بل ارڅخه کوم ماته صفاچې څورنګې ملایوي یا یو چاینیز ولا سره ما کانټریکټ کړی دی تاسو ته دو سرویس ته دی ماشين کې څه فلټري خراب یا یو څه بل څه بل دوه په څو باندې او په سلو کې 30% زما ګټه ده نو اوس په هر میاشت کې دوه تقریبا حساب وو کې نو په یو میاشت کې زما تر په 100 کې زما 30% دی چې په 1000 کې کینې زما په کې تقریبا 300 رنګي تر دي دوه ماشينان 1000 کې زما په کې 600 رنګي تر دي دا خو د میاشتې ډېر زیات سیل کوي او ماشاءالله ما ته په حق حلالي هر میاشت 590 پورې هموف ملاوي نو که فرض کړه ستاسو سره دا سهولتې ستاسو یا دلته دکان یا دلته کور سره دې خلک ملک ډېری او نو دا ماشینان تاسو ولګوي خاص کر بایګانو ته خپل بایګانو ته مدینه بالکل تاسو مفتي پیسې ملاويږي د سیلینګ د شمارو د کوسان طریقه د ماشين دو سره به د کرټر سیلینګ په وځي دوکې دي او اوس په دغه بٹن د ماشين بٹن په باندې کلیک کی او تاسو لیدئ چې دا دویم ماشين چې څنګه کولا او دا د نړۍ راځي څنګه راځي یو ماشين یو په دغه دویم ماشين ماشاءالله په دې میاشت کې تقریبا ماته 700 رنګي میلاو شوې سره په اساس کدي سي زيره سړي تاسو په بازار په ایریا کې پاتې کې اساس دکان بازار په اوشا کې یا په داس دې کې باندې چې د ملیشیا خلک ډيري ملایان ډيري نو دا ماشين تاسو ولګوي تاسو ته په خپل نور کاروبار د وطن پیسې راځي دې ماشين هم تاسو ته کم از کم 500 رنګي ته میلاوي کې مغه خبره ده یو له امید سره تاسو په شوي خاص کر د ملیشیا بایګانو او مل اجازه تر کې تاسو سره بل یو نوې خپل ویډیو کې ملاقات کیږي